د اسلامي مرستره محکمة النیوسته وایي چې د شرعي احکامو تطبیق په برخه کې د نړیوالو ټولنې فشارونو ته غاړه نږدي. د محکمې بیان زیاتوي چې نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د اسلامي احکامو د تطبیق په اړه منفي تبلیغات ونه کړي. د افغانستان اسلامي امارت ستره محکمه د الهي احکامو د تطبیق په برخه کې د هیڅ چا که نړیوال دي یا نور غبرګونونه یا فشارونو ته هیڅ توجه نه کوي، نه د دوی غبرګونونه په ځان فشار ګڼي. د عبدالرحیم راشد په خبره د اسلامي احکامو تطبیق په افغانستان کې د امن، ثبات او پرمختګ د تامین یوازینۍ لار ده. ښاغلی راشد د اسلامي احکامو تطبیق د هیوادوالو غوښتنه ګڼي او ټینګار کوي چې ستره محکمه په هیواد کې د ټولو اسلامي احکامو تطبیق ته ژمنه ده. ستره محکمه چې د اسلامي شریعت مطابق د مراجعینو دوسیې حل او فصل کوي، د ټولو الهي احکامو تطبیق ته پوره ژمنه ده. د الهي احکامو تطبیق په افغانستان کې د امن، ثبات او پرمختګ د تامین او د هر راز ظلم او بدبختیو د له منځه وړلو یوازینۍ لاره ګڼي. بلخوا یو شمیر دیني عالمان د شرعي احکامو تطبیق په ټولنه کې مهم بولي. په یو اسلامي ریاست باندې لازم دی چې د نورو امورو ترڅنګ په حدود، تعزیرات او قصاص باندې هم توجه وکړي. د ټولنې چې څومره فتنې دي، فسادات دي، د هغې مخنیوی چې دی هغه په حدود او په قصاص باندې کیږي. دا په داسې حال کې ده چې سترې محکمې په افغانستان کې د اسلامي امارت د بیا واک ته رسېدو راهیسې په فراه، لغمان، جوزجان او غزني ولایتونو کې پر 15 کسانو د قتل په جرم د قصاص حکم پلی کړی، هغه موضوع چې د نړیوالو بنسټونو له غبرګونو سره مخ شوې ده.